ندی پشاک دی گرمی تو گور دی پشاکال کا اوستا دی ٹوپے تو گور دی واسکٹ تے دی گڑ مڑا او با سارا مجھے اڑ دے تے ون جانے ون جانے سدر چھوے دے جالم بدی بھائی چپنگا چھون ون جبے لے دے زالہ بہ مکریمان راڑ لو زال مس پی نو یو د اوڑی نور را باندے ولے کی دو یو گھنٹا را باندے ولے کی دو چنگلے را نسا شو تک تور شو سلمان وی د گیدل لکای چی سر کال نہ چکه بند کی کنا چی واپس رو بس خپل خالت کی دا خپل رنگ بتر وڑی دا بجم کی تا کریم مگل نہ ما دا ورک کچ ورک شی ہاتی دی تاوان کڑے دے زان تا می پدی ما د جمع را یاد کڑے دے زم پچم کی چی کم دے یخنی و من بزان لا سادر یو د چټوپی و مچولی و بزی کی بغرزی دو دقه شان دی خیم پر دے چی بکس قاش رمخه گیا نہ وای مار تے ما تا گورا مدا غ طرف ابو خوار ازو کارمل ڈائی سے تو خارجی پخو دے یقینو کدی سے بدبو دا تو ور چکر کی گنا علی کا غلط چرتے سے ا غٹ ڈیرے ہی نہیں ا ڈیرے ہی نہیں ا وا وا ما تا پخو نو کو بزار دا چرتا زڑا غوا دا بس زڑا غوا دا چرتا چا بدی نغه ترا وڑی او ملا شوی بھیا دا جو بو تے وار تو پلا ہے خدم سلام علی ورے کوک بچدان بل صادر تاو کا پاکستان وی موری دزیگم رامن رامن دا دا خو غوا نه دا پاسا پاسا ولی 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 پهلوان دی وی وی ولی جا ولی شی مې ډیر کړې څه شی ډیر کړې دي چانسی ما خیرات ته بوتلې وملا دي غر کو تباکی وخه کی وریجا چولی خلک چې کم دی په وریجو کې غوخه چي او دا خیرات کې چې کم دی نو په غوخه کې وریجا چولی لا مالا ټول تام تام ټول فری خیرات دي له سم شه دی والي دي او جوړ نشي دي او کنه لګمې بوځي اکسیجن بند دی او کاربن ډای اکسایډ خارجي مو چې سابو خو نه کوم مسلمان وای چا عزت پسې بخندانه کې الله پاک پتا هم د قشان جو پر سي او بیا بز دا د واګان کوم چې الله ویډه دي دا خو ما شوم دي خندان سوچ کو وکړ او کنه لګې به خړه کنه به دې به گزاره کوي خه پالوانه اوس دې شي کوتا نو ابو می دې کن چرته تلې دا پاکټ د بسره ولې برنګ وته پاکټ نه دا بس ستا په دې شاه باندې ولما ها ځان دې وی ورځ کو منو بغدا میوړ په خوده کو به د کټه پاسه ما ډو کړل ماته سو دا سر به موري پاسا پاسا جا مون جل لا لري ها چا با دی پاسا پاشاکا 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 بروکا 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 تور راته نیمه کا سر میرا دا غ چانسینه دې جوړ راوړې لري ها خراب شوی دا اور خراب ہے دلو نہیں کچھ سڑی راشی نو کپیا ہاں خبر ہے سکو ما ہاں ہاں کی نہیں کی نہیں کپیا وان کو پی جانی کنا ہاں ہاں ہجا قشان چی دے وا وا پاتا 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 نا کد د مشاری پجا کی کینی رشتہ دانس د بچا ای تا خونے د مشاری پجا کنے کٹ تن سن ایک پیشا اوران شما اتا سو پیری مرتے بیلی چھ بارا کٹ مکینا تہ پچ مالا کا خبر منی گا اته پیری مې ته بس دا چلو کې کله چې څنګه د استر کې ګډي وډي دي دا خپل مړه بس کی دا
هغه پهلوان نه دی کابل ته ډزېدلی و مال یې ډېر کړی و او دو قمره پړسېدلی و دوسو پړسېدلی و چې ناشنا پړسېدلی و بیا غریب نه شو تللی بس دته مې ور پشا کړو دا ستړی دی د ځکه ډډه ووهله نو دا چا پړسولی و وریجو لتلی وریجو له او تشې چمړې راښکلي وې دا وازګې او نلي او مړه نو ځان مې بس دا کټ کړو ولې دغه یې خوښې وې چې دغه یې خوړلې داسې طبعي وکړه کنه کاکا هلکه چپیسه تا راوړو که ده راوړو د هغه پهلوان ما راوړی دی ځکه خو دې بینجو بینجو کېږم کله تا په شا ګرځوم او کله هغه درنه سټپنی سازه کړې دی ورځ به مرم او کاکا دا پلی دي څه لپاره راغسې دا مې راوړی دی ځما چې دې کټ کې دا لنګه واچو پرېږده لنګه مې کله لیدلې ده ټول عمر سورچې مسکو لنګه لنګه ما کله لیدلې دلته لکه دې دته زه ته پیر یم چې لکه غلی کښېنه چې پیسه چې زه خبرې کوم نه په دې میاشت کښې به ته خبرې نه کوې غورې زما دا کاکا ډېر سیریس دی ده د مخامخې بس په زول خبرې مه کوه بس چې څه درته وویل ټیک ده ښه کاکا دا پړی دې څه دپاره راغېستې دی دا مې د کټ له راوړی چې د کټ کښې واچو لنګه پکښې کمزورې ده نو دا پړی مې ته راځه چې پیسې بچې چې دا لږ راکړه هګې را سره کوټۍ مې څه شو له کوټۍ مې راکړه ته اوزګارې ښه دوباره چکر لګوم اچوه پکښې لنګې راشه ګورې وام دې ګورې زناوره ګورې په یوه خبره پوهېږه دا د مشرانو خبرې چې نه اورې که نه د دا تورتولخ دې مات کړم راشه ستا په شان مشر خو د راب د لخې نه ساز کړم ګورې غلی کښېنه ګورې غلی کښېنه کښېنه سپې مې نه نه پرې کوم ګورې نېغېږه مه قسم دی بیا به ت چپیز او شینا څخه وکړي چې بله ورځ یې په شا کور ته وړې شیکه تا در ونیسه مړه د خو د تالا ظالم ستا خو دونه شانتې معده ده څلور دانې وریجې ورولې بس ایسته ډک شي یوه بله ورځ دې په مونږ له کټ کړو غوښې به دې ځانه خوړې وازګې به دې ما ته رېشتې نو هغلته رامن ځنګل کښې څه چل شوې بېخي داسې ومه بې شینه او چپي په شا کور ته بېدام خو شي چې هغوی دباندې راوړو ورای وړې خبره واوره ما ته غوږ کېده وه خو زه پردی و نو خېټه خو دې خپله وه که نه کمه به دې خوړی که نه پهلوانه ما ته غوږ کېده ګوره کله نا کله ما سره پیره ډله دا خېټه به م دې غوړي او جیب به م دې ډکې خفه کېږه مه خیر دی او زه په دې سرپوټې پسې په تا پسې را روان وم او زما څه کار دی او بیا به ګپ وزه خو ګوره بیا به مې داسې په نیمه کښې نه پرېږدي کېنې دا هر څه به مې در څه پرېښي نه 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 به دې پرېږدمه وا دې ورېږده زه ګورې د نیمې لار سړی نه یم او زه بیا به ګپې ولګو زه لاړم دا پړی به څوک داسې راکاږي چې زما له دې خر ساس کړی دی زه دې پټ مخې ته وغورځولم ستاسو کار نه دی دا د نرانو کار دی ګیدړانو ی ګیدړانو کور ته مې را غون کړي ډوډۍ خلاصو د ګیدړانو خراب ریډو ته څه شوی بس یو شان چې لګیا یې پلته پلته او پلته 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 چېرته د کار خبرې کوو چېرته د خېټې غم در سره شته دی او که نه تشپړي به را باندې راکاږي او دغه ته به م لېږي دا بټن وټېشن بدل کړه ای چپیا چینا دله خو روپۍ نه ورکوم ټیک ته لاړ به شي او پاپه او چینی را وړو نو تاسو هم ستړي شوئ او زه هم ستړی شوم مونږ به را وړو ستړي شو ته په خوړلو ستړی شو مونږ خو بار ګرځو یو چې نه خو ته وې چپیا چې دا سترګې دې ورته کږې وږې کړې او لاندې وتې نو چې نک نه خو ته تېر مړه د مطلب خبره وکړه چې بس لاړ شه بچې دې څه شی وکړه ورکه چپی چپی به دې ځای پرېږده ولاړ شه د پنځه لسو روپو چینی دا د سوا د پنځه لسو روپو چینی پر سر راوړې په غونډه باندې او بیا به پکښې ځان له لږه لږه چې پخو که چپیزه خوله دې را نه په پیاله یې کېښودې نو ته به یې وینې زه به پکښې ځان د پنځه روپو خوږې ګولې پاچا لاړو کاکا ځئ ځئ د مخې م رانه شه او خیر کوئ ځان دا خو شینا او چپی روان دي بازار ته تره وله پیسې یې ورکړې زما د ډاکسن هغه لېوهخلو پیسې یې خوس یې م رانه کړې راشه په چانسي باندې د لسم په سا وکړه هله یارې تا به چا وړې د دې نه دا هغه تا وړې چانسي ماما نورې څوک وړي لکه پهلوانو دلته م را نازل شي بیا دې چېرته مخه کړې ده چېرته تا پسې ګرځېدمه ولې خیر شه
مړه بس مې چچا وړې خې نه دی کړې به دغه خبره وه ځان ته یې ټارګېټ کړی و په راتر پستان په بل مخکې شو خو دغه پرېږده یو بل شان زرمن وم زما په کیسې لکه په هغې به دې زه نه خفه کوم خو ته خو ماته خبره وکړه که نه دا غوږ رانږدې یاره منم دې پهلوانه ورګه چینام درکم فکر وکړه دا سل روپۍ واله پیل حاله په دې به بوتل وڅکم واله واجب ته واخله زه تا ته سل روپۍ ښکارم دو دوه نیم زره روپۍ چان زرمنو ته ماله سل راکړې دا واله که نه وروسته بیا ګپ لګو که نه بس ته پرېږده ما ځه ښه به دې کړم زه لاړم ورځه پرېږده دا څه شی دی ان شاء الله تعالی بس نور چې کوم دی که نه تر سره دا خبره صفا کوو چې موږ چېرته مزدورۍ لیو زمره ستا په جیب کې هم پیسې نه یو زما په جیب کې هم پیسې نه یي ته مسې شخولې یو زه مسې شخولې یم که څنګه دقه خبره ده که نه چې ته بازار ته وځو په کلي کې روپۍ درک نه لګي مېلمانه راباندې راشي نو روپۍ رس زه در باندې پیسې ګټم چل خو درځي که نه چل خو درځي که نه ځان په داسې کوک کې دغه شان دی که نه اول ته به کینو زه به درته وایم ماما هم دغه مور او پلار هم یتیمانان دي او هیڅ وس داسې نه کېږي او یو 500 روپۍ ولې ورکا داسې درته نه شي خی کو دي ته خو نه داسې سوالګر تیر شوی ښا ما ته پته ولګی دا هم د قشان چل بکو او بس ته تمړې زه پتا پیسې ګټم راځه اوس نه اوس وځو ماما له کاکا له چینی وړو ښا وعلیکم السلام دربانی سم نه راځي ښه پیدا به وځي بازار ته پیاده ځم ښه خو ټیک ته هم دا ګوله را سره د همدا خرڅوم له بازار ته بس خرڅه یې کړه خبره خورې نو خو چینی راوړو چینی ما ته د غوږ کېده که نه په چینو څه کې د خدای مسلمان چینی خو تیار شوګه د نقصاني څه دی دا ګوله واله اصل 15 دړې ګوله ده او ښه به یې درکړم د روپو د خیر دی تاسو ګوله چې نه ګوړه لګوړه اورې ګځې لکه بې کومه چې خوږه ده ګوړه نه لو ګوړه نه لو کاکا ته ته ونه نه چې دا واله خو مزیدار ګوره سم ظالم سم مټی دا هله وی خواخس کر خواخی خو دا دا ګولم ګره ځان ته سوال بس بس ټیک ته دا بس ای گزاره د سکون د وز رو په دا ته دی خو په پیسې نه دی بس 15000 روپۍ راکې وا نه په 15000 د له ناخلو ها او اخیری را له په 31 راکې د نه به واخلو 31 50 ماته ما سم نشته خو یو 5000 راکو واله زما مړه کیسې مکه و یار وګوره سونه ده ها چې 15 دړې ده کنه نو 15 دړې نه سر 15 دړې دي غټه بوجي دا به دو دړې یا به دوري دا ډیره ګوره دا ورک دا ګولم چیک ولا خو نه لې رور زې زې نه نه خو ما نه ده دنم خوګه ګوره دا 100 روپۍ مراو 100 روپۍ ویل کاکا سورا کړی توړې وړه ورک دا والې دا واکا وزا ظالمه دوا به کوي تر بدن خوشحالي بس ټیک ته دا دوا کوا خو دا غلی دا 100 روپۍ به چا نه خیراتي ورته کړې هغه نه بیا غا مشې دې په مخ هم ښه زه زم هم کار دې بس ټیک ته دا دا کنه دې مزه دې کړې خدای پاکا سړی تللی دي او درې ګنټې وشو چې رانله دا څنګه چینی دی او څنګه دوکان دی چې د دې ټوله ورځ تېره کړه نه وړه راوړه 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 بچو ستړې مشې راځه کېنه په خیر کلو تړې مشې چې بیا خوا مخ کا تړې مشې چې بیا څنګه وړاندې راوړه لږ چینی نه واغل تلاره کې سړې ولاړو سم خسړې و وې دا زوړه مخارس لوړه ما ما او تل زی منګه ناخلو سکنه پریده سکنه پریده
دا زما خواږه ګوله ده، ډیره زبردست ګوله ده کنه. دا خو چې ښه کار کړی زما شکر دی. شکر دی، شکر مې دی نو چې پکې چای پخاو. شکر دی الحمدلله. ښه ګوله ده، ته راوړه. داسې ګوله ده، داسې ګوله ده کنه کاکا چې تا به په ټول عمر کې مې نه خوړلی. ډېره لایق بچی مې ته دا وایه. چپی ده مې ځکه دا خبره هم کوله چې لایق بچی مې دی کنه. که خوراکه بچی چې دا بوره ته بېده کړو ګوتې به ورته وخورې ګوتې په مزه. ښه بوره به ته بېله، ګوله به ته بېلې. ښه دا په بوره کې مې شربت کوو. آی خدایه غر شو لکه دا هم سره وړي دي. ده راته ویل وایي خله ما نه اخېستله، ما ورته ویل ما چینی اخلو. او ده راته ویل وایي خله دا اوس څه دي؟ او تا ته ما نه ویل دا به کاڼي غټې چکۍ دي. نو ما خو پیسې تا ته درکړې، یو بل چپیز نه مې نه ورکولې. نو تا ته ما پیسې درکړې چې ته پوهې نو لاړشه چینی راوړې. چینی دا تا څه راوړې؟ نو پیسې خو ما تا ته درکړې چې لاړشه ما له چینی راوړې. نو دا څه شی دي؟ په دې باندې زه څه وکړم کاکا؟ زه درته قسم کړم ما نه اخېستله. ده راته ویل ویل واخله واخله، ویل دا چې یو چکۍ به یو ډرم اوبو ته ولې وایي. هغه ډرم اوبه هم دنه خوږې و چینی ورته وایي. یو ډرم ته چې کوم نه څه ګاډې واډې ویللې و مېسته مې واخېستله. نو ما خو چپیس نه پیسې نه ورکړې. چپیس خو ما ته معلوم ده چې ټول کارونه د ده وران دي. زه بیې وکوله کمه زه زه بیې وچې نه برابر Come on, my God!